ملګری زما دې خبرې سمې کم چې ته د اسلام لپاره نن روزي موږ هغه خلکو باندې مواس باندې مواس کوو چې هغه ډېر ښه ښه دیندار ځان ته ویل او د دې موجوده حکومت تاییدونه کول او ملیون مارچونو اعلانونه کول را پاسئ د دې ټرانسجنډر بل خلاف هم یو ملیون مارچ وکه کنه څنګه چې د دې سیاست لپاره ملیون مارچ کولو نن را پاسېږه نن د دې بل خلاف ستا اوله ذمواري جوړېږي زه خو به زیات نه زیات په دې یو ممبر اعلان وکړم زما اواز خو به صرف یو څو سو یو څو زرو ته ورسي ته خو ځان ته د اسلام لیډر وې کنه ته خو ځان ته د اسلام سوپر پاور مین وې کنه چې زه پاور والی ما صرف عوامي طاقت دی زه په هر ښار کې لس لس لکه کسان راایستې شم څه شي ستا هغه لس لکه کسان راوباسه کنه زه در سره ملګری زه چته د اسلام د پاره نن روزي چې کله وزارت میلاو شي به خیر خیر شي به خیر د حکومت تر څه کوي نه زمونږ دا مطالبه ده سم چې په هغه وخت کې تاسو ویل دا حکومت داسې دی او دا حکومت داسې دی او دا او موږ یاد ساتي زمونږ د اهل حدیث او د سلفیانو منهج معلوم دی موږ د ملک د حکومتونو خلاف دی بغاوتونو نه ځان ساتو خدای ته وایو چې ته دومره تکړه تکړه کې دی چې هغه حکومت دې ختمو او دا بل دې مسلط کو دا بل حکومت چې اوس کوم دا الله د کتاب او د نبی علیه السلام د دې حدیثو خلاف قانون پاس کوي او دا په موږ دا لعنتونه وریږي لګیا دی لعنت طرف ته ملک روان دی اوس به کله ملیون مارچ اعلان کیږي اوس به کله استعفاګانې پیش کیږي د وزارتونو نه اوس به کله د حکومت خلاف د تحریک آغاز کیږي دا امت په تمه دی دا قوم نور ساده نه دی دا خلق احمقان نه دي دا نور بی وقوف نه دي چې ته به کله په یو نوم ډوګډوګې بناوالې مولانا بجلیګر خبر ډوګډوګې وته وی لګې کله به په هغې دوکه کې کله به په بل نوم دوکه کې باس تاسو ډرامه ختمه راشه د حقیقت میدان ته راودنګ او خپل فریضه ادا کا خپل ذمواري ادا کا خپل هغه د الله د طرف نه چې پتا کم هغه ذمہ داری ده هغه ادا کرا شه ستا آواز رسیږي هر ځای ته ځکه چې ته ما سره پاور دی ما سره طاقت دی زه په خلکو تختی اڑوم امریکا نے نہیں گرایا میں نے گرایا آپ نے گرایا ابھی آپ کو کیا ہوا ہے اب آپ کو کیا سامسونگ گیا ہے اس سے چل شوئے کم مار دل اٹک دل روزے میدان تا تنقید نہ کم گیلہ میں وکڑا زما دی خبر ہے سب دارا گور نہ کی تنقید نے وکو اعتراض ہے وکا اور نہ چانو مخنم ار سڑے خوب ہوئی گی خدا می گیلہ دا او دا زمن د منبر اغا حق دے چ ادا کوي دا ما حق دے چ ادا کوي.